سینوها د فرعون د ځانګړي طبیب یادښتونه له میلاد څخه 1450 کاله وړاندې. یوویشتم څپرکی. له مینا او کاپتا سره یو ځای روان شوم او د هاتي پلازمینه خطوشه مو پرېښوده. خطوشه داسې یو ښار و چې له دیوالونو یې وینې څڅېدې او د نړۍ د راتلونکي په هکله فیصلې پکې کېدلې. موږ د هغو ژرندو ترڅنګ تیر شو چې ړندو اسیرانو ګرځولې او هغه کسان مو هم ولیدل چې په سیخونو کې یې ورکړي ول. معلومه شوه چې هغوی کوډګران ول. بیا د ساحل پر لور روان شو او د هاتي هغه یوازیني بندر ته ورسېدو چې بهرنیانو پکې په ازاده توګه تګ راتګ کاوه، خو د هېواد داخل ته یې د ننوتو اجازه نه لرله. دغه بندر هم د نړۍ د نورو بندرونو په شان ډیر شرابخانې او عمومي کورونه درلودل او له دغو شرابخانو او کورونو تل د سوریاني موسیقۍ غږونه اورېدل کېدل. کله چې به د بیړیو ماڼوګان او عمله دغه بندر ته ننوتل، ځان به یې نیکمرغه احساساوه، ځکه چې هلته ښځې، شراب او خواړه پرېمانول او دغه ټولۍ له دې دریو شیانو پرته بل څه نه غواړي. په هر ځای کې چې دغه درې شیان ور پیدا شي نو ځان نیکمرغه بولي. موږ څه موده په دې بندر کې ایسار شو او هر ځل چې به کومې بیړۍ د کورت پر لور حرکت کاوه، ما به مینا ته ویل په دې بیړۍ کې لاړه شه، خو هغې به ځواب راکوو چې دغه بیړۍ کوچنۍ ده او په سمندر کې به ډوبه شي. بیا به یې ویل چې دغه بیړۍ لویه ده، د سوریې د بیړیو له ډلې څخه ده او زه چمتو نه یم چې په هغې کې ولاړه شم. بله پلمه به یې دا کوله چې د دې بیړۍ ماڼو سم سړی نه دی او ډارېږم چې پر لاره کې به ما په سمندري غلو خرڅه کړي. ما په نوموړي بندر کې طبابت کوه او هلته هم ناروغان راتلل، ځکه چې د مصري ډاکټرانو شهرت دغه بندر ته هم رسېدلی و. یو کس چې ماته د معالجې لپاره راغی د بندر د عسکرو قمندان و. دغه سړی له هغو ښځو سره په نږدېکت کې پر دغې ناروغۍ اخته شوی و، ځکه دی به هغو ښځو ته ورتو چې په دغه بندر کې په عمومي ځایونو کې اوسېدلې. ما په سوریه یا ازمیر کې د اوسېدو پر وخت دغه ناروغي وپېژندله او له سوریاني ډاکټرانو مې د هغې درملنه هم زده کړه. د بندر د ساتونکو قمندان د دې ناروغۍ له امله له ښځو سره ساتیري نه شوه کولی. د ویل دغه ناروغي له یوې ښځې ورغلې ده او د همهغه په سیخانو کې ننه ایستلې او وژلې ده. هغه سړی له خپلې ناروغۍ ډیر کړي ده، ځکه چې په دغه بندر کې دود داسې و. هرې ښځې چې به د ښار په عمومي تفریح ځایونو او شرابخانو کې کار کوو مجبوره وه چې له اجورې پرته د ساتونکو له قمندان سره څملي، خو دغه سړی د دغې ناروغۍ له کبله له دغو ساتیریو څخه خوند نه شو اخیستلی. کله چې ما درملنه وکړه او هغه له ښځو سره له تفریح کولو خوند اخیست، داسې خوشحاله شو چې ما ته یې ویل د خپل ناروغ غړي په وزن چې اوس روغ شوی تا ته سره او سپین درکوم. ما ورته ویل زه ستا زر نه غواړم او که غواړې کوم شی ما ته راکړې نو خپله هغه چاړه راکړه چې ما تر ملا دې تړلې ده. د ساتونکو قمندان وخندل او ویل په دې چړې به ته څه وکړې، ځکه چې نه سره زر دي او نه سپین. خو زه پوهېدم چې دغه چاړه له همدغه فلز څخه جوړه ده چې اوسپنه بلل کېږي او بیه یې د هاتي له هېواده بهر دومره ډېره ده چې د اوسپنې چاړه په همدې وزن د سرو زرو د یوې چړې 10 برابره بیه لري. کله چې زه په خطوشه کې وم غوښتل مې یوه دغسې چاړه واخلم، خو دغه چاړه پر بهرنیانو نه پلورل کېده او که مې ټینګار کړی وای ښایي راباندې شک شوی وای او له همدې امله څرګنده شوې وای چې زه نیت لرم دغه چاړه له هاتي څخه د باندې یوسم، خو دغې چړې د هاتي د اوسېدونکو لپاره ارزښت نه درلود. کله چې د ساتونکو قمندان پوه شو چې زه په رښتیا دغه چاړه غواړم او په دې هم پوهېده چې زه به ډېر ژر له هاتي ولاړ شم، نو خپله چاړه یې ماته راکړه. دغه چاړه دومره تیره ده چې د سماق له ډبرو د تیرې چړې په پرتله ګیره خخري او په اوسپنیزې چاړې مس سره او سپین زر پرې کولی شو. په دې بندر کې یو څړځای و چې د هاتي خلکو به هلته خپلې غواوې او غویي پیول او ځوانانو به له هغو غویو سره لوبې کولې. د هغوی په مخ کې به نڅېدل او پر ملاو به یې غشي ټومبل. کله چې مینا دغه غویي لیدل خوشحاله شوه، ځکه چې پوهېده د غوییو په مخ کې نڅېدلی او د خپلې نڅا تمرین کولی شي. کله چې ما د لومړي ځل لپاره د سخوندر په مخ کې د مینا نڅا ولیده، داسې حیران او هک پک پاتې شوم چې بیانولی نشم. هغه غوایي چې هلته ساتل کېدل د مصر د سویل په ځنګلونو کې تر وحشي پیلانو خطرناک دي، ځکه تر هغه چې پیل ونه ځورول شي پر انسان حمله نه کوي، خو یو غوایي ډېر خطرناک وي او کله چې انسان وګوري پرې حمله کوي.
ښکري د چړو په شان تیره وي او په یوه ګزار سره خپل ښکر د انسان په خېټه یا سینه کې ننایستلی شي. هغه اوچتولی او پر ځمکه یې ویشتلی شي. مینا له نریو جامو سره د غوایي په مخ کې نڅا پیل کړه او په حیرانوونکي ډول یې ځان له ښکرو ژغوره. هغې داسې چټک حرکتونه کول چې د سړي سترګو یې د نڅا حرکتونه نشو تعقیبولی. کله خو به دومره زړوره شوه چې په یوه ټوپ سره به د غوایي پر سر ودرېده او دواړه ښکران به یې کلک ونیول. بیا به په یوه حرکت سره د غوایي په ملا کېناستل او بیرته به راکوزه شوه. کله چې د مینا نڅا خلاصه شوه ځوانانو د هغې په غاړه کې ګلان واچول او هلته موجودو ماڼوګانو ویل چې په دغه هېواد کې د غوایي په وړاندې نڅا لیدلې، خو کله یې هم نه دي لیدلي چې څوک دې په داسې حرکت او زړورتیا وګړیږي. کله چې له څړځایه ستانه شو زه خفه وم، ځکه چې پوهېدم همدا غوایي چې هغه یې په مخ کې ونڅېدله یوه ځوانه ښځه به له ځانه قربان کړي، ځکه چې مینا فیصله کړې وه د خپل خدای په مخ کې به ځان قرباني کړي. د هغې خدای هم یو غوایي یا غوایي ته ورته شی دی. بیا د دغه هېواد د ټاپو یوه بیړۍ بندر ته راورسېده او دغه بیړۍ نه لویه او نه ډېره کوچنۍ وه. ماڼو یې هم نیک سیرت سړی معلومېده. مینا وویل چې له دغه بیړۍ سره به خپل هېواد ته ولاړه شي چې ځان خپل خدای ته وسپاري او غوره ده چې ته هم زما له تګه وروسته د خپل ژوند په فکر کې شي. زه پوهېږم چې له بابله دې زما د ژغورلو په وخت تاوان وکړ او بیا دې هم له دې کبله چې نه دې غوښتل په هاتي کې ما یوازې پرېږدې راستون شوې. ما وویل زه تا یوازې نشم پرېښودلی چې خپل هېواد ته لاړه شي. مینا وویل ولې نه غواړې چې ما یوازې پرېږدې چې خپل هېواد ته لاړه شم؟ که د بیړۍ له ماڼوګانو ویره لري نو هغه خو نیک سیرت سړی دی او ما به په لاره کې پر سمندري غلو خرڅه نه کړي. روغه رمټه به مې خپل هېواد ته ورسوي. ومې ویل مینا زه پوهېږم چې د بیړۍ ماڼو سم سړی دی، خو ته پوهېږې چې زه ولې غواړم له تا سره ستا هېواد ته لاړ شم، ځکه چې زه پر تا مین شوی یم. مینا خپل لاس ما په لاس کېښود او ویې ویل سین وهه، زه له تا سره له ژوند کولو خوند اخلم، ځکه چې تا څو هېوادونو ته بوتلم او د دغو وطنونو خلک دې ما ته راوښودل. زه د دغو هېوادونو په لیدلو دومره بوخت او مصروفه شوم چې خپل وطن مې له یاده وتلی و. له همدې امله کله چې به تا ته ویل چې خپل هېواد ته لاړه شم ما به خپل سفر په بېلابېلو پلمو ځنډاوه، ځکه چې له تا څخه بېلېدی نشم. خو کله چې د غوایي په مخ کې ونڅېدم نو را په یاد شول چې زما خدای زما په تمه دی چې ورشم او خپل پیغلتوب هغه ته ډالۍ کړم. که زما خدای زما د پیغلتوب په ترلاسه کولو په انتظار نه وی ما به تا ته ډالۍ کړی و. ما وویل مینا موږ یو ځل په دې هکله خبرې کړي دي او ما وویل چې له دې موضوع تیر شوی یم. زما علاقه د هغه څه لپاره نه ده چې ته فکر کوې، ځکه هغه څه چې ته یې لرې نورې ښځې هم لري او کله چې یو سړی ترې وغواړي چې خورې شي دغه غوښتنه مني. غوسه پر مینا برلاسه شوه او زما لاس یې ټینګ کړ. ویې ویل که ته د شرابخانو او د عمومي ځایونو د ښځو غوښتونکی ورځه او له هغوی سره مستي وکړه، خو په دې پوه شه چې زه به داسې غوسه شم چې ممکنه د تا ټپي کړم او له بدنه دې وینه وبهوم. زه غواړم ته هم زما په شان وي او همغه ډول چې ما لا تر اوسه له کوم سړي سره تفریح نه ده کړې ته هم باید له هیڅ یوې ښځې سره تفریح ونه کړې. ما ورته وویل ستا خدای ته له نارینه‌وو سره له تفریح منې کړې، خو زما هیڅ یوه خدای هم لا زما لپاره بندیز نه دی لګولی. مینا وویل خو که ته له کومې ښځې سره تفریح وکړې او بیا زما پر سر لاس کېږدې زه به دې ژوبل کړم. ومې ویل مینا له دې امله ډاډه اوسه، ځکه چې له ښځو سره تفریح کول داسې کار نه دی چې یو سړی دې تل ورته هیله ولري. ما یو ځل له یوې ښځې سره د تفریح لپاره خپل هر څه له لاسه ورکړل او بېوزله شوم او دې چارې له ښځو سره له تفریح داسې زړه توری کړم چې اوس له زړه نه غواړم کومه ښځه خپله خور کړم. مینا وویل له دې کبله چې زه یوه ښځه یم دا خبره راباندې بده لګېږي چې یو سړی وایي له ښځو سره له تفریح کولو خوند نه اخلي. کله چې شپه شوه زه ویده شوم او ومې لیدل چې مینا د نورو شپو په خلاف په دې شپه زما کوټې ته رانغله. هغې ته مې نارې کړې او ومې ویل مینا تا هره شپه د خپل بدن په تودوخې ګرمولم، ولې نن شپه نه راځي چې ما ګرم کړې؟ ایا له ما څخه د نننیو خبرو له امله خفه شوې؟ مینا وویل نه سینوهه، زه له تا خفه شوې نه یم، خو نن شپه مې بدن دومره ګرم دی چې که تا ته درشم او خپل بدن در سره ولګوم له ډېرې تودوخې به ښایي تا وسوځوم. زه ولاړ شوم او هغې ته ورغلم او بدن مې لمس کړ. پوه شوم چې تبه یې ده. هغې ته مې وویل مینا فکر کوم چې ته ناروغه شوې یې، اجازه راکړه چې معالجه دې کړم. مینا هیڅکله نه غوښتل چې معالجه شي، ویل یې چې زما خدای به ما معالجه کړي. خو ما ورته وویل
آیا ستا خدای له دې پرته چې اوبه او خواړه وخوري ستان تنده او لوږه ختمولی شي؟ ناروغي هم همداسې ده او باید د ډاکټر درمل وي چې ناروغي معالجه شي. مینا موافقه وکړه او ما درمل پرې وخوړل. ما یو ډول مسکن درمل هم ورکړل. ورته ومې ویل اوس ویده شه، ځکه د دې درملو له خوړلو وروسته باید سړی ویده شي چې ناروغي له منځه ولاړه شي. مینا ویده شوه، خو زه تر سهاره د هغې پر بسترې ناسته ویښ وم او کله چې سهار پیلېده د خوب لپاره خپلې کوټې ته ولاړم. خو د مینا ناروغي ډېره اوږده نه شوه. هغه ښه شوه او داسې ورځ راورسېده چې موږ باید د هغې د هېواد پر لور خوځېدلي وای. خپل مريي کاپتا ته مې وویل چې د سفر وسایل برابر کړه چې په بیړۍ کې سپاره شو او د هغه هېواد پر لوري لاړ شو چې د مینا وطن دی. کاپتا وویل ما اټکل کوو چې د دې نجلۍ له امله به ته ما اړ کړې چې په بیړۍ کې سپور شم، خو مخکې تا راته ویلي وو چې موږ به نور هیڅکله په کښتیو کې سپاره نه شو. بویه زه له دغې بدبختۍ څخه خپلې جامې وشکوم، خو دا کار ځکه نه کوم چې وروسته به یې بیا ګنډلو ته اړ شم. بویه ما ژړلې وای، خو ځکه نه ژاړم چې ډارېږم خپله دغه یوه سترګه به هم له لاسه ورکړم. خو د تسلۍ لپاره یوازې یو شی لرم او هغه دا چې زما د اټکل پر بنسټ به مې دا وروستی سمندري سفر وي او له دې وروسته به په بیړۍ کې سپور نه شم. په هر حال له دې امله چې یقین مې درلود له دغې ښځې سره به د هغې هېواد ته ځو، ما د سفر وسایل تیار کړي دي. زه د کاپتا له لوري د سخت اعتراض او شور مشور په تمه وم، خو دا چې ژر تسلیم شو حیران شوم. وروسته متوجه شوم چې هغه له سفره 2-3 ورځې مخکې په بندر کې له یو شمېر ماڼوګانو د بیړیو له عملې سره خبرې کړې او د سمندر د ناروغۍ د مخنیوي لپاره چې د څپو له امله پیدا کیږي هغه له ماڼوګانو ځینې سپارښتنې اورېدلې دي. مثلا ورته ویلي دي چې په بیړۍ کې تر سپرېدو یوه ورځ مخکې دي هیڅ شی نه خوري او خپل کمربند یې کلک وتړي چې نس یې ټول وي او بیا د بیړۍ ته ننوځي. له ننوتو وروسته د سمدستي څملي چې په دې ډول له سمندري ناروغۍ سره نه مخامخېږي. کاپتا تر سفر یوه ورځ مخکې ډوډۍ ونه خوړه او کله چې په بیړۍ کې سپور شو خپل کمربند یې کلک وتاړه. د بندر د ساتونکو قمندان زموږ د بدرګۍ لپاره تر بیړۍ پورې راغی او د بیړۍ پر ماڼو یې وسپارلم. بیا د بیړۍ عملي ستر پاروګان په لاسونو کې واخیستل او بیړۍ له بندره حرکت وکړ. کله چې له بندره ووتو د بیړۍ ماڼو د سمندر د خدای او د هغه هېواد د خدای لپاره قرباني وکړه او بیا یې امر وکړ چې بادبان پورته کړي. کله چې بادبان اوچت شو او بیړۍ په سمندر کې کږه شوه د سمندر څپو هغې ته ټکان ورکړه او ما د معدې د ستونزې او بدلون احساس وکړ. پر بله ورځ چې له خوبه پاڅېدم ګورم چې د سمندر په منځ کې یم او شاوخوا وچه نه ښکاري. شین اسمان، تود لمر او د سمندر باد ډیر قوي و او زموږ بیړۍ ګړندی مزل کاوه. د مینا هېواد له بیړیو یوه جنګي بیړۍ په دې ګمان چې موږ غلیو موږ ته نږدې شوه، خو کله چې پوه شول د خپل هېواد له بیړیو څخه یو په خپل بیرغ موږ ته سلام وکړ او لرې شوه. کاپتا چې نور د سمندر له ناروغۍ نه ویرېده د بیړۍ غولې ته راغی او له عملې سره یې خبرې پیل کړې. ما ویل په نړۍ کې ډېر عجیبه شیان لیدلي دي او په یو سفر کې چې له مصر سوریې ته روان و له سمندري توپان سره مخامخ شو. لږ پاتې و چې ډوب شي. بیا یې د نیل په اوبو کې د مصر د اوبژیو په هکله خبرې وکړې او غوښتل یې د دغو عجیبه شیانو له امله چې ده لیدلي وو هغوی حیران کړي. له دې وروسته د بیړۍ عملې او ماڼوګانو خبرې وکړې او د سمندري ژویو او ډول ډول کبانو په هکله یې خبرې وکړې چې نیم بدن یې د انسانانو په شان دی او خوندور غږ لري. د دوی خبرو کاپتا داسې حیران کړ چې له ډاره یې فیصله وکړه چې نور به په خپلو خبرو سره د بیړۍ د عملې د حیرانولو فکر نه کوي. څومره چې د مینا هېواد ته نږدې کېدو مینا ډېره خوشحالېدله. د سمندر نسیم یې ویښتان پریشانه کول او نوره هم ښکلې کېده. خو زه له دې امله خواشینی وم چې هغه له لاسه ورکوم او له ځان سره مې وویل که له مینا پرته له دغه هېواده ستون شوم او مصر ته ولاړ شم مصر ته په تګ به خوشحاله نه شم او خوند به رانه کړي ځکه چې له مینا پرته ژوند راته تریخ ښکارېده. زه ډېر خفه وم چې له دې وروسته د مینا لاس نشم نیولی او د هغې د بدن تودوخه نه احساسوم. د بیړۍ ماڼو او عملې چې د مینا هېواد اوسېدونکي ول د مینا ډېر درناوی کاوه ځکه چې پوهېدل دا هغه پیغله ده چې خپل پیغلتوب د همدې هېواد خدای ته ورکړي او په دې هم پوهېدل چې هغه د غوایي په مخ کې ښه ګډېږي. کله چې ما غوښتل د مینا د هېواد د خدای په هکله له ماڼو او عملې توضیحات وغواړم هغوی به ځواب نه راکاوه او یا به یې ځان غړاوه او ویل به یې ته بهرنی یې او موږ ستا په خبره نه پوهېږو.